داول بدیان پوه چې عمران خان د 15 ګنټو لپاره نه اهل دی هاي کورټ او سپریم کورټ ته زموږ سینې وکیلان تللی دي خبر به ان شاء الله ډیر زر به حل شي وای نه قشت پیسې لانو سبا کوي علي به ان شاء الله علي به دا سړکونو باندې مت دا ویني ویني چې تر کوم وخت پورې دې د امریکای غلامانو دا خپل فیصله واپس نه یغستی د ملک نظام به ان شاء الله جامي هغه یو مرګری ځان سره کپلونه ویراغشتي پدې سپینې جامې دې به تیار کا پاندې او خو په داس کې غو خیري زوبا اسلام آباد ته بزو دلته نه هلته بزو ان شاء الله ډایرک بزې کو نه کوړ سوک زی ما کوړ ته خو جنہ کې دې چې ته پوښتې ځوانان نه چا نه تپوښتې نه هغه ځوانان نه ګناه صدا سي ولي پسې باندې نه اخلاق ولي دا ګناه نه چې هغه پسې ټول عوام دي د پاکستان 75% خلک باغه پسې اسلام لپاره هم مولانا صاحب هم جنگي کنه مولانا صاحب د کرسي لپاره جنگي د اسلام لپاره چرته جنگي بیا ان شاء الله دا خو یو لک راځوار ما دین ان شاء الله خپل سکار وکوم لاس خروغ دي جب روغ لا ان شاء الله خپل سکار وکوم په مرګ به وته پریدو ان شاء الله عمران خان لپاره مرګ ته تیاری اور ست تیاری چې کوم حربه استعمالي دي عمران خان د نه اهل کې دوه سره عمران خان دا کوم چې کوم نور روچتي ګو عمران خان د نور مقبولیت سبا چې موږ پیسې نه الو واپس دا کوم د سره الیکشن کمیشن مانی نه بسم الله الرحمن الرحیم عوامی عدالت سرسہ سکوربا یا شجر خزر دے قدر مندو د مردان پلمونو کې موجود یم سنگ جتا واست پتہ دا چنن د توشاخانه کیس دغه فیصله وا دغه په قبل کې الیکشن کمیشن چې د عمران خان صاحب کم چې د پاکستان ته ایک انصاف د پارٹی چیئرمین دی هغه د 15 کالو د پاره نه هلو د دین مخ کې کو تاسو ته پته وي د پیپل پارٹی په تور کې د یوسف رضا ګیلانی خزه چې د دینه خار وړ دی داغه نه مخ چې نواز شریف صاحب د دینه گاډي هم کوټه بوتل دي خو عمران خان صاحب صرف یو غړی د دینه خرڅکړی وو په هغه غړی په قبل چې د عمران خان صاحب د 15 کال لپاره نه اخلو شو دا مخالزه د مردان لمنو کال چوک لګرانیزه شمه نه زینو بس دا مخالزه د مردان لمنو کال چوک کې موجود هم د پاکستان تحریک انصاف کارکونان راغلي دي سره به خبرې اترې کو چې عمران خان د 15 کال لپاره نایخ لکو د دوی بس لایح عمل وي او تر کوم حدا پورې بوز به احتجاج کوي چرته مزه عوامي عدالت سره دا کوم فیصله چې الیکشن کمیشن کړي دا کوم به موږ الیکشن کمیشن باندې دا کوم چې الیکشن کمیشن موجود دي دا موږ بالکل نه مونږ پی ټی آی ورکر دا بالکل نه مونږ د سر سره به ورسره خپل یې را ده د کی بی کی پی ټی آی ورکر د کی بی کی عوامو دا ثابت کړ چې هغه ټول خان صاحب غواړي د سر بل سلار نشتا کو الیکشن کمیشن خپل فیصله واپس نه اخلي تاسو سره کوم لار ده ان شاء الله تعالی دا وخت ثابت کړي د ماخمه پر بدی خپل فیصله علي او کو چر وای نه غشتر پی ټی آی ورکر د خان صاحب د پاره خپل ځان مرګیدو ته تیار ده ان شاء الله په دې کې موږ ټول موجود یو اول خو زه دا وایم چې الیکشن کمیشن صدا عدالت نه ده دا عدالت نه چې دا غوډه دینه اهله کی اول خو پہلا ده ذهن کې دا کین اصل پکار دی چې دا عدالت ان شاء الله تعالی هغه بیا هم سر غرو کیږي الحمدلله هغه په دغه سپریم کورټ باندې چې اهل شوی دی او پی ډی ایم په دې باندې اخلي شوی دی نن دا امپورټډ حکومت تدیر پر نه راغلی چې بس موږ دې سو یا سکارو کو هغه ځان آزاد کو لړل وتخته د مریم نواز د پاسپورت واغسو یې خپل فیصله دا هغه واخلی او واپسو دا د دې په دا عوامو په دغه نه شوی دا د دې په فیصله شې دي تخپل چاړو بو کې ښکار شوی دا چې او مونږ اوس عوام نه خوخیا دا سره پیو پارٹی دا رايو زه شوی دا او دې کې د دې سم نه کیږي بالکل په فیصله علی او ان شاء الله دلته بناس مونږ خو سم انتظار کوو خان صاحب دا حقيقي آزادې مارچ انتظار کال مونږ انتظار کوو نو ان شاء الله مونږ رډیو دا ټول کام رډیو مریم نواز وی سرټیفایډ چور دی عمران خان یاد مریم نواز دا خبره کینو ته پخپل بخپو ما د پدړه چې عمران خان دی قوم ته پته چې هغه یو سچا لیډر دی او نو مریم نواز او دغه الیکشن کمیشن په خلی دانه دغه نه اله کی ان شاء الله دا اهل دی اهل به د پاکستان لپاره ا پی ډی ایم ورکران وی وی د علماء هزار اغشت وی نه اخلیکو نو علماء هو د سه علماء بګشي حق حق علماء بګشتا علماء بګشتا دا پی ڈی ایم والا خو پلار پنی کے بانے غلر روان دیئے دیکھو ندین مخی بٹھو دا غل بچی ہو زیشی ہو او دن دا غل بچی دی عمران خان تے ہو زیشی ہوئی دی دا پیسہ لے بوس الیکشن کمیشن واپس واقع لی کنا دا پلار بیم واپس لی کوئی نقشت سبک ہوئے چرتا بس نبت بیا وام دا پسل کو پسل کنو مانے وگر زنو پسل کنو با احتجاج بیاری او انشاءاللہ خونی احتجاج بی کا خیری پی ڈی ایم والا ورکرانی عمران خان نے دلے ڈی تا کوئی ڈی تا خواہ غید منگ ڈی تا نکڑو
پچاس ہزار کیم ڈی تک لو پیشاور کیم ڈی تک لو او پین ہے بھائی اس کیوں ڈی تے شو نو سے مکمل کرش کو پینزو کال پر اس پر سے کہتا سو کو عمران خان صاحب کر دا ہو 2023 پوری دسمبر کے بے انشاء اللہ جنوری شروع شو بابا انشاء اللہ اگلی شی واپس واخ لے الیکشن کمیشن ہاں مخا دے وا متو گورا او دا مول خدائی ہنری کو ناخلی بیا بس کہو بیا بتو گور چھ من سکو ال خو جی زتا اس صدا خبر قوم نا اہل کی کی دے کرسی لیڈر سید جی کم چې د زړه لیډر وي کم چې د زمیرونو لیډر وي هغه چر نه اخلاقی کی نه دی به د اقتدار نه راکوس کی زمونږ د زړه نه به د امین محبت دا جذبه دا دی څنګه وباسي او دا ټول دنیا منلی دا چې د ټول نه غټ قوت او طاقت دا د عوام دی عوام بو سو کی دون غل خلق کرو ته اوس بو سو کی احتجاج به کی کنه واپس بو کوټ ته دا ګور د عمران خان فلاس کی فیصله دا کی عمران خان اوس ویل لکه اس مونږ ته میسج راغی د مونږ لیډرانو ویل چې 11 بجو پر بدل تک ناسیو که غوی بعد دې باندې کالو کو میسج یو که چر موټر وې باندې کې موټر وې باندې کو پای کی په 12 کروڑ روپیو غاړه نو شریف ته ملاو شو کای قیمت خپل پرایز 12 کروڑ روپو او هغه 12 لک روپیو باندې ملاو شو دی ها 12 لک روپیو دا کړی نو شریف نو هغه نه نه لکی ګو عمران خان په یو غړې کې نه اهل کیږي او جدا چې عمران خان نیم قیمت ورکړې په قانوني طریقه باندې واسطه کاغذونه نه دي شو کړې الیکشن کمیشن وی کاغذونه وسره نشته کاغذونه الته دغه باکدا رسید پروت رسیدونه پروت دي خو دغه دا د خلاف یو هټ بیلینګ جوړ شوی دی د امریکای په سازش باندې اوس اند ټن کروان دي او زه دا وایم چې په دې باندې پنسل کی خو په دې کې د اسټابلیشمنت غټ لاس دی خکاره لاس لري لکه په دې باندې نن سبا عمران خان ماشومان په خبره باندې پوهه کړو کنه چې دا اوس کم ګم روان نه اوس هم لیک سات مخ کې باجوا سے بیان ورکو چې زمونږ دا کی سیاست کې کار نشته او زه په تاسو روانم ته خو روان خو ته پسات مونږ ته پریخو دو پسات دې جوړ نکو دا پسات جوړ شو پسات جوړ شو کنه سپریم کورٹ ته په دې پیسې راو هاي کورٹ ته بجو سپریم کورٹ هغه وړه خبره ده هاي کورٹ سپریم کورٹ عوام دې کنه مونږ یې کنه پیسې راو عوام کې عوام یې کوي مونږ به په اول کولو کابل راو چې و شرما ول سپک سټونو باندې مو غورځو او به غورځو او به او څه دا ما شومې چې ووم درو کنه د صوبینا او ان شاء الله د دوینه باندې غټ الیکشن ګوټو پټ کړل په داسې مسایلو کې هغه نور چت شویلې او دا جنگ دا صاحب جنگ دی دا جنگ ان شاء الله تعالی عمران خان وګټو او دا کې سونه مې سونه دا خو وړي وړي موږ دې دلته جوړنه کیه زو په کار بیٹو دلته جوړنه کیه چې ان شاء الله تعالی شهید شو نو دا خبره زو ان ریکارډ کوم چې عمران خان په کینی پاکستان دیم نه ذاکر مردان څنګه ته خو پرې وته وره ذاکر خان بسم الله الرحمن الرحیم ایا شجر ټول نووال نستا شکریا دا کوم چې تراله او دغه امپورټډ ادارو ته دغه امپورټډ حکومت ته زمونږه د پاکستانی عوام د غیور عوام د حقيقي ازادۍ لپاره چې کوم لودري د دوی د میسج رسولو کوشش کې د دې لاست مطلب دارې چې څنګه خان سه بیلی دي چې را سړکونو تروزه د پاکستانی قوم دا به درشه وي مزید د پاکستانی قوم چې کوم دی دا د خپل حقیقی مور د پاکستان د زمکه غلامی نشي برداشت کوله منګه راوتی یو پدې شخانی نه مخک چاسي او نور نواز شریف سے زرداری سے ابسورد دی ګنا سره به عمران خان دا غټه ګنا کړي یاره بکا خداري چې سمرا د عمران خان مخک سمرا پولیټیکل پارټي دی د ټولو د باکیدا احتساب وکړي شي د ټولو باګه کې کوم سره ملوث بھرپور طریقے سے سرداری خلاف کہ بھائی کی عمران خانی منگ میں درست شو حکوچر بھائی کی پل رامانی نواز شریفی زرداری گیلانی او خاقان عباسی دا خلق کچر بھائی کی ملوث شو نو بکار دی شکنگ بے دک خلق را ڈینگ کی اگر نپس بے عمران خان سرا تو بسے کے ویلے ہیں عمل سے دے مخ کے بزے کنا بزل تب اپراتے دا پاکستان عوام تلائیو میسج دے چھ ترکم وقت پورے دے دا امریکی غلامانو دا خپل فیصله واپس نه یغستی د ملک نظام به انشاء الله جامي یوهانی دی ته کو پیډیم ور کران وی پینزو کال لپاره نه خل شو ویلار ته صفاش دا خو دی غلط فهمی را کنه او په دې لک شان ځان خوشحالي خپل بچی خپل لغوا ته به غور نه کی جتا ز غټول ولار وي او یو سړی رو غرزولې نو په دا باندې لک شان دې مې ملا به کو چې لک دی بچو تم دا غزا شي او 2000 روټه لک بل غو غرو شهر غزار کو عمران خان عمران خان سوک نشي را غزارولې دا خو امزاد سره تا تم پتہ را ټول دنیا ته پتہ را چې چا په لغه باندې کومک باندې وکړو خو بهر حال هیڅ نه شي کولې زاده سم غریبانان بس دغه دوه ورځې دغه پر چې کور کې لګداسي کی چې بس مونږ عمران خان روغو سه فیصله بس واپس والی کو نه ان شاء الله خو وا نخلی بیا بس کې ساو خپم ماته زما دا خو یو خپم ماته ده او زما له خیر دا ټول خپې دا ما سره ولر دال کان جی دا ټول زما خپې دا زما له سره خپې دي خو بیا ان شاء الله دا خو یو ورک را دوارم ماتین ان شاء الله خپلې سکار وکوم
لاس خروغ دی جب اروغ دا انشاءاللہ اخ پلی سکار بکو حد دی بلکل بے شک و بے شبے تحریک نرہ اس جہاد دے خود لیڈر پیدا کر دے معشوم ہم لیڈر دے معشوم ہم لیڈر آئے عمران خان دون اپوئے والا ورکر معشوم لیڈر دے یو اویرنس را واست عمران خان پدی عوامو کی یو شعور پیدا کو خپل حق د خپل شي تپوس کوي خو به مینې ایم پی ایل ووټ ورکو مورا جسي کول غبیا کول اوس ندی د گریوان نه خلق نی سي په سړکونه را کاږي ما سره کدا خپل مینې ایم پی ایل زیاتیو کی د گریوان نه را دي سم ما کې دونه ضرورت دا چا ورکو دا مون کې عمران خان پیدا کو ها د یخنه د وشپو کې عمران خان د پاره کو نه ها 11 بجو پور دی ریل لائن ور کڑے 12 بجو پور 12 بجو پور ہاں جی ہاں تے 12 بجو پور وی سار جی کنا ہاں بالکل ساری سبا پور وی ساری ہو میدان پر نہ نہ پر خود والا کسان نہیں رو رہا دا بکی سبا پور وی ساری ہو انشاءاللہ دی وی چھ کو دلتا لگا دین بس 12 بجو پور سون شنو کی دی چھ موٹر وے تلا شو موٹر وے تلا ہاں جی ہاں مشرا ہن دس پیسہ لاو کو مخ کس لے ہے مل تا سو خلا اول بدن پوی چھ عمران خان دا 500 گنٹو دا پارا نہ ہلے ہائی کورٹ اور سپریم کورٹ تزم سینئر وکیلان دلی دی خبر ہے ان شاء اللہ ڈیر زر بحال عمران خان دا مقبولیت دا پارا دا خبر ہو شو پاکستان قوم کے جنگنے عمران خان نور مقبول شو دار دی چ کم حربہ استعمال ای دے عمران خان دا نہ ہلا کے دو طرح عمران خان دا قوم جے کم نور روچ تی گئے عمران خان دے سر نور مقبول سا پاس چ منگا پیسہ لنا لو واپس دا قوم دا سر الیکشن کمیشن منی نا قوم نے منی قوم جے کم طرف تی پیسہ لا واغ طرف تک کی حکومت پینزو ہلکی او گڑ پکم مقبولیت سر اگر روان دی الیکشن کمیشن او امپورٹڈ حکومت دا غین تختی دغه پیسہ مریم نواز وچ دا سرٹیفائیڈ چور دی ویغلا کڑو وی گڑے مڑے ور سامان دا کوم بوس مریم نواز تبا دی کی دا کوم بلاول تبا دی کی ہی او شی جگم نے غیتو پاتی کی دا کوم دونا بے غیرت شو دا خلق تو پاتی کی مولانا صاحب تے پریدو دا کوم نہ جی نا مولانا صاحب چگم دی وزودی وچ مولانا صاحب وزیر اعظم رات لیشی مون بلا غپسی شو او کم سڑے جے غلو ملگرتیا کی مون دا غسر شو علماء مشر شجاع الملک هم دراغلی دی شیرانی صاحب هم دراغلی دی دا علماء چې کم دی په دې پارٹی کې مشته په تحریک انصاف کې دنیا علماء غټ وینګ دی دغه ته به انتظار کو خپل کمنٹ سیکشن کې خپل رائے را کول شي چې آیا عمران خان صاحب نه اهل کړی دی صحیح کار شوی دی او کوه حالت خپل شجاع الله ورکې اجازه الله پامه